تلاق قورد بك اسمي يورجعي بالباين رجعي آغا دي چاگين بعد گنجائش دوا پسشتی بالباين دي چاگين بعد نشي واپس کے ترسو جي بالخاون سر نکاح نکڑا وقا بخفل مرضي پر خود دينو دا بخفل مرضي راو پس شوينه تلاق رجعي اولنه او دوهم دي دو تا مختصر بانو جتا سوی پوش یو سلے دا اولنه تلاق ورکو دوهم ورکو عدت دري حيزة دي دا عدت كي حكمت سا دي الله رب رجل دور مهربان دي موقع ورکي چي دا خز خاون سو چوكي بده خبره بل گور الله دا دري طلاق ولي يخو دي دي اولاني دو دري چي منز كي موقع برابر شي دا سوچ و دا فکر و دا سنب خيمان شو يا خز و دا دوی جوڑ جاڑه را دي دا عدت پا دوران كي دري حيز و پا دي منز كي دا سڑے گواڑی چی دا خزر روا پس کی نو اللہوی دا سڑے حق دار دے چی روا پسی کی خو پا دی مودے کی مودے کی فائدہ دانے چی مجانن بے روا پس کی فری بلی نکاہ تا زورت نیشتی اکا زڑے نکاہ کی زکر جا خزر لا مکمل دے دے نکاہ نا دو چی او دو کسان با پی گواہان کی چی ما خزر روا پس کڑا چی دی خبری نا ٹوگا و مسخر جوڑے نیش یادا چی سوالا با دا سڑ او خزی راو پس کردی دا اغیزی راو پس کردی مک خلقوی تینی راو پس کردی نو گواهان بوی چاو دای راو پس کردی یا پا دروغ بوی چیزی راو پس کردی ما نو خلق بو توی گواهان نو گواهان نشتی نو دید دا خبر نمان لیکی گورا پا هر خبر کدی شیر سمر حکمتو نید خواه دا دری حیز تیر شو دری حیز تیر شو دی سلی دا خپل خزی راو پس نکرا نووسم دے دا خزر راو پس کولے شیخو پا نوی نکاہ سنگ چاول پر دے نکاہ ترل اکشان نکاہ بھئی پا ایک با گواہانی پا ایک با محل دے او مسئلہ دے نا اللہوی دا خاوندانی راو پس کولے شیخ خو شرط تا گو رہا ان ارادو اصلاحا کدوی غواری اصلاح لرا جاہلیت پا دور کے با سی چل کے دو یو سڑی با خزیل طلاق ورکو چی عدت با ختمی دوشو یو راو پس بیکڑا بیا بی طلاق کڑا بیا چی با عدت با ختمی دوشو بیا بی راو استا بیا بی طلاق کڑا او دا چل بیکو دی خزیل بی نقصان ورکو اللہوی دا خاونی راو پس کولیشی خوکر نیتی برابری دی دا پارنی چی خزی تنگو نانا واپس کی گیا دا کور بیا با دول واری نو دا سڑے حق دار دے ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف او دا پار دا خزو حقونشتی پشان داگا حقونو چی پا دوی باندی دی پا خیست طریقی سرا دی خبری تا وک کولاو کا وک گره خوا اللہوی سنگ چی دا سرو حق دے پا خزو باندی نو دا خزو حق دے پا سرو باندی سمرا خیست شریعت دا خزو حقوق تی دا تاس ساروی نیدی روست کورتا چی تڑلی دیو چی سو سر که کوا دا دیو اللہ تا پوس که وزی بزی رسول صلی اللہ حدیثونو کم با دی تاکید کرد اخیری حجت الودا کم دا مسئلہ تفصیلا ذکر کردیو چی دا زنانو ببارکی دا توسیت کوم چی دا دوی دا حقوقو بخیال ساتی دا کم زوری دی غریبانانی دا یونیم چی برید تاوی را تاوی وی زو خزا دتا زماری لوی تعجبوش یو خزا چی در آواد کردی دا غریبی مور پلار ورس پریخو دی دتا کوٹا کی دن ناستا دا چار دیواری کی او دی غربی و بریت تاوی را تاوی باہر تا لگ روزا و بریت تاو را تاو کنو پتا بدی ولگی سور او بوکی یو کمزور مخلوق دی سر کور کی دن ناستا و تی کل غربی ویز پختنی و زکتا و زبرا ہاں خزی لسزا ورکول دا عدب خود پارا جایز دا جدا مسئلہ دا خبر نکو دا ظلم زیادی خبر نکو ظلم و زیادی او باز ہوئی دا خودی غگو کی مغریبا کوئی لئے نشا او مکتب پتو جی نشی کوئی فاللہ خود پوس بو کی گنا او کلے چی ابو مسعود صحابی رضی اللہ ناگری وید تے مشہور چی کل آگا خپلی او خادم لسپیڑ ورکڑے او غلام لے ویدشانم ایک دم واوری دو چی یاد کدا خبرا سمرا چی تپا دا زورا وری دا دین ازیاد اللہ پتا زورا وردی ویما چیو کتو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پتکے ہوئی یا رسول اللہ دید اللہ دا پارا ازاد
چې الله ما ته ګناه وبخي. نو دا سوچ مه کوه چې ته به دې یتیم زورورې، ته به دې کمزوري ښځه زورورې، ته به دې نوکر زورورې چې تا سره غریب کار کوي، ته به دغه دیاړي مار زورورې ځکه چې هلته غریب دیاړۍ ته پیسو ته محتاج دی. الله دې هر چا د زور نه په تا زیات زورور دی. دې به الله تپوس کوي. وللرجال عليهن درجة او د سړو د پاره په هغوی باندې اوچت درجه ده. سړي ته ویل اوچت دي او دا حق دی. د عقل خاون به مني، د عقل خاون یو سړی وي چې وحي نه منم والعیاذ بالله کافر دی، عقل یې کار کوي که نه هغه به هم دا مني چې سړی د ښځو نه اوچت دی. لازم په څه کې؟ ګوره په بدن کې، په دیندارۍ کې، په عقل کې، په مال لګولو کې، په هوښیارتوب کې، په دې هر څه کې. او دا کوم خلک چې وایي چې ښځه او سړي یو شان دي، ورب الکعبه قسم پرې راته خورم چې د دوی ضمیر هم دا خبره نه مني، خو هسې یو غوغا یې جوړه کړې ده اسلام د بدنامولو لپاره. دوی هم دا نه مني چې ښځه او سړی ته یو شان دي.